علیکم ملګرو، امید دربه لړم چې ټول با د جون په مزو کې او د روزه مبارک میاشتا دواګانو کې میا ساتي. ډیر خلک وی ویډیو غانې ناراضی یار، نو روزه دا ولا جاری ګم نه بل دی باندې تم راضی دي او بس چې کوم دی را پاسو مونږ د سبق نه الحمدلله. او نو مونږ سره کال مخکې ما یو لوک جوړ کړی و، هغې کښې زه یوسف بابا ته تللی وم. نو هغه لوک به مونږ تاسو سره اوس شاملو په دې ویډیو کښې. مخکېنی دی خو چونکې مونږ سره اوس په موقعه باندې ویډیوګانې شته نه، او روژه ده چې کوم دی بس الحمدلله خپل عبادت ته وزګار و، بس عبادت کوم شکر دی. نو مونږ سره مخکېنی یو لوک دی، هغه مونږ تاسو ته ښو په دې ویډیو کښې. ډېر زبردست دی، یوسف بابا ته مونږ تللي وو، د هغه ځای غرونه، د هغه ځای لاګانې، د هغه ځای تاسو پوره ویډیو مونږ سره دی. د نو مونږ به تاسو ته ښو په دې لوک کښې ضرور یې وګورئ، مخکې شیر کړئ او ډېر ډېر سپورټ کوئ. ډېره ډېره مننه او دعاګانو کښې میاد ساتئ. وسلام. دا لاندې ټول مقامي ښایسته ښایسته غټ غټ غرونه دي. ګرم او زبردسته ماحول دی، چې کې کې تاسو اوګورې ملګرو ډېر زیات بره راختلو او چې کوم دی ویښتونه ټول چې کوم دی هوا ګډوډ کړي دي. نو الله ډېر رحم وکړي، الله مو د خپل منزل ته په خیر ورسوي. دعاګانو کښې مو یاد ساتي، thank you.
وګوره موږ روانو د خیره سره هغه ځای ته ځو چې نوم یې دی عیسب بابا. دغه ځای ته به ځو، دا اونۍ چې زیاتې دي ورکې، او خپل ګاډی دی ماما سره روانو. او دا مو ماما زوی دی، هغه ماما دی. نو دلته لږ مه خلاصون، نو بیا به سفر انشاءالله جاري ساتو د خیره. لاري دي دي سو بابا دغه وروسته ونه ما موبایل کیمرا خلاص.